أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. دا دا غغطو درنو گناونو بیانونو دا تیرو یوشپگو میاشتو نام جمع پا جمع بانده دا سلسله جاریوا. بثنن با پا دی بانده دا غگناونو آخری کلیشی ورپسی بیا خبره دا مافیا و دا توبه چه دا اللہ نو غاڑو. اسے خودیر دی نورم غڑ گناون اشتا صرف دانو چه دا مخ کے بیان شو پدیشل پینزیش تو جمعو کے نورم دا دین علاوہ دا سی کارونا و دا سی گناون اشتا چه اغا کبائر دی او غڑ گناون دی زانت نساتل پکار دی. خبار حال دا کم چه بیان شو عام پا معاشرہ کی او زمونگا پا دے زمانہ کی موجود دی لکا شرک چه دے دا غڑ گناہ دے قتل و جلد یو انسان و یو مسلمان مرگ دا کبیرہ گناہ دے کوڑ منتری او جادو او سحر او پا دی یقین کولو دا خول از دا کولو او پچا باندی کولو دا یو غڑ گناہ دی منس پری خودلو نکولو یا منس کے ناراستی یا منس سرٹو کے کولو چه بس سڑے پا یو منٹ کے یو سو رکاتو کی دا ٹول غڑ گناہ اون دی او دا اللہ پا دربار کے با دا دیم منس پا گڑ وڈولو باندیم سڑے مختورنی. دا غشانت زکاتون نور کولو کاغه دا نقد و پیسو زکات تے کاغه دا ساروو زکات تے کاغه دا ونو دا بوٹو زکات تے دا فصلونو زکات تے چه غیت عشر وی دا سرو دا سپینو زکات تے دا سامان تجارتو دا غی زکات تے دا غشانتے دا گٹی او تجارت تا پارا زیونا غستلو خرسولو پلاتونا او کندری دام تجارت والا او گٹی والا پا دا غنیت باندی چی نو دا غی زکاتم لازم دے او واجب دے دا ٹول زکاتونا نور کول گناہ کبیرہ. دغشانتی نافرمانی او خلاف وردی د مور او پلار خفاکول د مور او پلار تنگول د مور او پلار کنزل مور او پلار تا کولو دا غټ گناونه دی. خدمت تاغی نکولو چه خدمت تا محتاج دی خدمت پکار دی خبر منل پکار دی او دا نکول دا غټ گنا دی. دغه شانتی سود چه دے دا گناہ کبیرہ دے کاغا دا بینکونو سود دے کاغا پا دے لحاظ بانے سود دے چه دا پیسے والا او تیزان لے چلاوا او مالا با پا ذرو پسی دورا راکے مالا با پا دے پیسو باندے دورا منافع راکے نمور لدہ منافی کی دی خدا سود دے او سود دا سود خور سرا دا اللہ و دا رسول دا طرف نا اعلان جنگ دے دا دیرلوی گناہ دے او پٹولو دینونو کے پٹولو زمانو کے دا سود حرامو او دی سود تے نارواوی دیو. نن دا اندر پلے پا شکل بانی سود دے نن دا کرز ورکولو او دا غین فیدی اغسطلی یا پا یو سڑی بانی بیا مزدوری کے
چه تاولا کرز ورکلی ری داغن کار و بیگار علی اگر اولی پا پتی که پیور بانده کار که چه داوت دا ما پیسی دی او اگر غریب مجبور دی داغ پیسو او داغ اخسان دلان دی دی نو کل و قردن جر نفعن پا هور با دا قرض چه زانت نفراخ کلا نو دا خوبیا سود دی داغ شانتی دا دین علاوه د یتیمانانو مالونه خوړلو د غریبانانو مالونه خوړلو پلار مړ دی او داغه په مال کې دوکې دړاکې کولو یا د شراکت په بانه باندې د ګډون په بانه باندې داغه مالونه ګډوډولو دا ټول ګناه کبیره دی. نبی صلی الله علیه وسلم نغ باندې دروغ جوړولو یو خبره د نبی علیه السلام نه دا وته دادا یو کار د نبی علیه السلام نه دی او توې دادی د نبی علیه الصلاه والسلام به احترامی کې د نبی علیه الصلاه والسلام ناقدری کې د نبی علیه الصلاه والسلام توهین کې نو دا غره لوی ګنا ده ګناي کبیره ورته وی دا بل شو. دغه شانتی روجا چنی نیوی کله په دروغ وینا جوړه ما کله په دروغ وای مسافر ما کله په دروغ وای چې زما ګرده خرابه ده کله په دروغ وای چې ډاکټر را باندې باندې کړی ری کله په دروغ باندې وای دوايي مې راوړې ده خړل دروجې دا ګناه کبیره ده یو ډېر لوی ګناه ده. دغه شانتی زنا او بدکاری کاغه بدعملی او بدکاری د نارینه او دغه خزان له خبره ده عمل د قوم لوط چې ورته وایي د زنانه او بدعملی ده که زنانه او پردو سره لاسونه جنګوللي کاغی سره ټیلیفونونه ملاوللي کاغی سره بدعملی دي کاغی سره چکری دي کاغی سره ګپونه دي کاغی سره په یوه او په بله باندې ګرځېدل دي دا ټول ګناه کبیره دی. زنا او د زنا مختلف شکلونه دي. قران ویلو دا ټول ناروا دي ولا تقربوا الزنا مور نیز دیکهګه زنا تا او بدکاره تا. د دین علاوه ظالم دي یو سړی ظالم دي او هغه په خلکو باندې ظلم کوي کاغه امام دی کاغه استاد دی کاغه حاکم دی کاغه د ضلع مشر دی کاغه د کلی مشر دی خو چې ظلمونه کوي نو دا ظلم د دې اجازت پلار تم نشته چې اولاد سره ظلم وکي بادشاه تم د اجازت نشتا چې ته د خپل قوم سره او خپل رعیت سره ظلم وکي دا به ګناه کبیره ای. دغه شانت لوی ګناه چې دی دا شرابوم دی ار قسم نشیم دی شرابونه خو پاغه زمانہ کې بډیرو وسبم ډیرو ملکونو کې دا ډیری زمون په ملک کې چې کومه نشي شروع دی کاغه د آیس پنوم باندې دا کاغه د پودرو پنوم باندې دا کاغه د چرسو پنوم باندې دا کاغه د غلاکو پنوم باندې دا کاغه د ګوټکی پنوم باندې دا کاغه په دې نورو نیمونو باندې دی که سیګریټونو لراشه نسوارو لراشه د دې ټولو په سونو نقصانات دي. نو چې د یو کم سیزو په سونو باندې نقصانات دي نو داغه خرصول داغه تجارت داغه اغستل داغه استعمال دا ټول بناروایی دا ټول به ګنای او لوکي ګنا بنئ دا بلوی ګنای دا به غټ ګنای. شراب دغه خو عام قسم دی خو ته به وایې چې یاره دا خو شراب به ګنای انو آیس خو په هغه زمانه کې نه و دا نوې نشي دي پوډرې خو په هغه زمانه کې نه وې دا نوې نشي دي نو دا به ګنې خیری نه نه دا ټولې نشې تماشې دي پیسې بې ځایه لګول دي دا په زول خرچي ده د دې نه د بدن فایده نشته د دې نه د غوښې او د هډوکي فایده نشته د دې نه تا ته فایده نشته د دې نه بل انسان ته فایده نشته بلکې پیسې دې ولګولې او ځان له دې نقصان وکړو ځکه ته اکټې او سموکرې اکټې او سموکر په خپل سیګرټ کې مثالو او دا نور خلک چې کوم دی دا پیسې او سموکر دي. پیسې او سموکر څه مطلب و اوا دې خراب کړه اوا دې ګندکړه چې لوګېرې پکې پرېښودو
پلوشن دے پیدا کو، آلودگی دے پیدا کڑا، پر دغا آلودا ایر کے ہوا کے چھ سوکسا اخلی ناغت بستان لا ڈیر نقصانی. او مگا سگریٹ سارا کا گی اور سرک سارا کلمون نور گل ملا کم سراوتی ری جراثیم نا پکیم تاوی گی. نو دا نشے او تماشے خو زمون گا خلق چھ کم کار کئی او کم کار عامی، نو دیوی بلا چھ آم شن آسان شی، بلو چھ آم شن آسان شی وی آسانی گی بنا ناروا با پا اردے کی ناروائی، پا ارکری کی بنا روائی او پا اروخ کی بنا روائی. سر خیال لے زان تا پا ذہن کی دارا ولا کدھا اللہ نبی پا دی زمانہ کی جوان دے وی او تا سگرٹ پا خلک لگا ولے وی او غصر ناس سنتا تا بے خاندلیو ستانا با خوشحال شویو چې د الله نبی دې زمانہ کې وی او ته د هغه په محفل کې موجود وی. نو د محمد رسول الله د صحابه په محفل کې کنن ژوندی وی نو سیګرټ بو سوچوکا نسوار بو صحابه ته په نبی علیہ السلام د دې د خرصولو او تجارت ته کولو اجازت ورکړې وی دې خبره باندې سوچوکا او ځان له جواب ورکا او ځان له پخپله فیصله وکا چې ځان له نقصان بلوم نقصان او معاشرے لوم نقصان. نو دا شرابونه وغیرہ دا نشی دا گناہ کبیرہ دغه شانتی فخر او لوی کولا بڑائی کولا. یا یو سڑے کل لوی کی پا خاندان باندے، یو سڑے لوی بڑائی کی پا علم باندے، یو سڑے لوی او بڑائی کی پا پیسو باندے، یو سڑے لوی بڑائی کی پا عہدہ باندے. دا لوی او بڑائی دا تکبر او دا فخر دا چی پا ہر سا باندے دے نو دا گناہ دے. بعد سڑی ناغا خپل پلارو نکیا دے بس زما پلار دا سے و زما نکا دا سے زما پلار دا سے و زما پلار وے دا پیغمبر خبری ہوکا سڑیات اللہ خاطر ہوکا دا اللہ نبیات کا اگر دا صفتو نرے دا اگر صفتو کا دا اللہ صفتو کا آو دا اللہ دا کتاب صفتو کا پلار دے پا مخا غستے رے بس زما پلار او زما بابا او زما نیکو زمون خاندان او پاغے باندے فخرونا او لویے او دا زان بڑھائے دا گناہ کبیرہ دے فخر دا سے بنی آدمان و قرآن پاک کی راغی دی لوی مار داد اللہ نے دی خوخو فخر والا خلقو کاغا پا نسبونو باندی کاغا پا مالونو باندی کاغا پا نورو خبرو باندی فخر کئی پا خبرو کارنامو باندی نو دا اللہ دا سی خلق خوخ ندی دا سی گناہ کبیرہ دا دروغ و شہادت تی دا دروغ و گوائی دا کاغا زان لکے او کاغا یو مالدار لکے او کاغا یو غریب لکے او کاغا یو عزیز و رشتدار لکے خوچ شہادت دا دروغ و دن دا گناہ کبیرہ. قرآن ام دیتا گناہ ویلی و ویلی و چھ زانتے و سات ہے دغشانتے بل گناہ کبیرہ داو چھ عمل دا قوم لوت علیہ السلام چھ دلوت علیہ السلام دا قوم کم عملو دالکانو بد عملی و دالکانو بدکاری و علکانو سر تعلقاتو او دا مرض او دا بیماری چھ پہ کم لگے دلی و لکنن چھ دا علکان کمی گڑاگانی کئی کمی سرو ندی کمی کلین شیوران دا زان نجوڑ کردی ری نو دی ام دقی طرف تداوت ورکی چه آبیل مجھے مار دیم دقی خبری لداوت ورکی او دا عمل دا قوم لوتو دا گناہ کبیرہ پچا باندے بدنام لگول گناہ کبیرہ. یو سڑی پس یو خبره کولو چه توی دا سڑی دا سی دی دا زنانا دا سی دا او دا ټول خلق چه چا بارا که سوائی نو دا گناه کبیره دی زکا چه دی سڑی سرا یا دی خزی سرا دا سلور و نارینو شهادت نشتا خبره کئی خود سلور و نارینو دا لیدو دا کتو شهادت ور سرا نشتا و خبره کئی دا ټولی بدنامی دی دا حقیقت ہم دین بس خلیتا سپے کے دا خاموش شا خلبان دلاس کی رسوائے ما ستا پا دے خبر بان فائدہ نکی گی ندا ما شریف فائدہ دا نستا رزان فائدہ دا ندا بلیو انسان فائدہ دا نو دا بدنامی لگول گناہ کبیرہ چا بان دے خبر گناہ کبیرہ دا غشان تے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیثنا معلوم ہوا چپا غا قومی مال کی دا عوامو پا مال کی خیانت کولو دا عوامو پیسہ زان للا گولو کاغا دا ممبر پیسہ دا
کاغذ ناظمه پیسه دا، کاغذ جمعات پیسه دا، کاغذ کلی پند، کاغذ مدرسه فائده دا او پیسه دا، او دا ځان لګي او ځان له پخپل قربان استعمالې. نو یو خواغه دا چې ستا د سرکار نه کومه تنخواه مقرر ده، هغه جدا خبره ده. چې ته مثال مشرې د کلي ناظم چیرمین سبل صحیح یو هغه قومي امانت کې خیانت کولو، د قوم هغه مال خوړلو، یقینو که اگر دې د ګنا نه خبر شې نو څوک به ووټ له خواله نه دي. چې دې کې کوم ګنا دی چې یو پیسه دې ضایع کړه، یو ستن د ګنډلو دې ضایع کړه، نو د الله په دربار کې به پیش کېږي او په دې به شرمېده، شرمنده او ملامته به. دا غلول دی، دا ګناه کبیره دی. قومي امانتونه خلکو خواړو، پنډونه د سرکاري ادارو خلکو اخواړو، پنډونه د جماعتونو خلکو اخواړو، پنډونه د مدرسو خلکو اخواړو، پنډونه د ډلو د تنظیمونو خلکو اخواړو، پنډونه د کلي او د محلې چې کوم تنظیمانی د اغیم ذمهوار سړي اخواړو، دغه شانته د خاندان چې کوم مشر دی هغه ځان له پکې وانه کې او د پیړې نه کونه شو کوي. دا ټول خیانت ته او دا گناه کبیره ده. دغه شانته پرده مال که اغا قومی نده ده بل مسلمان ده، خو اغا والا و پاغی که خیانت ده، ځان لگناه کبیره ده. غلا ځان لگناه کبیره ده. غلاگانی ذکر ده قرآن نمالوم و چه و سارق و سارقتو فقط وعو ایدیه هما. د غل سړی سزا دادا، د غلاګر خزی سزا دادا چې دا غینه بلا سونه کټ کیږي. نو غلا گناه کبیره، ډاکه گناه کبیره، پنا جای زبان دے قسم سوگن کولو دا غلط گناه دے. گناه کبیره دے یمین غموس ورتوائی چې هغه درانه گناهونه پا احادیث دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کشمار لکے دو. نو یو بے پکی یمین غموس یادو، فنا جائز قسم پا دروغ قسم دا گناہ کبیرہ دے. قسم دا دروغو دا ذان لگڑ گناہ دے، تش دروغ ذان لگڑ گناہ دے گناہ کبیرہ. قرآن چه گوری نرون بی زلبان دی چه دا عذاب خبره کئی، نو سروی چه عذابون علیمون بی ما کانو یک ذبون. دا دردناک عذابو دی خلکو تا ملاوی گی پا دی وجبان دی چه دی با دروغوی. او گورا قرآن نمالوم دا درون بی سپاری نمالوم دا دا غلون بو مخون نمالوم دا چه دا دروغو دا وجنا انسانانو تا دردناک عذاب و ناکار عذاب و ملاویگی. دا اللہ نبیم فرمائیلیو چه مومن با کذاب نئی، مومن با دروغ جن نئی. مسلمان چینا با دروغ جن نئی. اوہو دے زمانہ که چه مسلمان کم دروغ ہوئی، اندوڑو دورا ہوئی نا، سکڑو دورا ہوئی نا، انگریزیڑو دورا ہوئی نا، یهودی ما ماڑو دورا دروغ نوئی. مسلمان ماشومان، مسلمان پلاران، مسلمان خزی، مسلمان بیگانی، مسلمان باباگان چکم دروغ ہوئی. اوہ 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 قبر تخبیز وڑندی اور جھوٹ بولتے رہتے ہیں، دروغ ہوئی تیرو خبرو کی دروغ ہوئی. دا اللہ دربار کی وی پیشی را روانہ دا، دا زان لگناہ کبیرہ دا دروغ ہو. دا غشانت خودکشی، زان وجل، کاغا پا گولے دے، کاغا پا زخر دے، کاغا پا پانسے دے، کاغا پا پائے دے، دا گناہ کبیرہ. او کپا نشہ زان وجنے دم خودکشی را، دا پا نشہ باندے زان نوجنی. سیگرٹ پا کینسر جوڑ کی سکیے سکیے نو کینسر پا کی جوڑ شی، سکیے سکیے نو دڑو بیماری و تا جوڑ شی، سکیے سکیے نو فالج و تا جوڑ شی، سکیے سکیے نو دوینی کینسر و تا جوڑ شی، سکی سیگرٹ نو دا پیپڑو کینسر و تا جوڑ شی. پا دی ڈبی بانی دا پاس لیکلی چرا پیپڑو کینسر جوڑی، سکیے نو دا خلی کینسر جوڑ شی، اغاروانا خلی پیم جوڑ گڑی. اغیر تاویم چی دا شیرے، نو دا زان حلاکت دا خودکشی ندا، نو مسالہ خدا را چی خودکشی کڑی دا غا جنازہ روخانا دا زیبنا. دا سے بندی آدمانو خو جنازی لمزا چیغا خودکشی کردی را، دانی پا سیگرٹو وجلے دے، دانی پا نشو باندے وجلے دے، دانی پا نور سے شرابو باندے وجلے دے، دانی پا تماشا وجلے دے. دا خو قرآن پاک ویلی ولا تلقو بے ایدی کو ملت تحلو کام،
زان مغور زوی پخپل لاسونو باندې ہلاکت تا او تباہی تا دا خو زان پخپل تباہ کولی یواز زان نا پیسې خپل تباہ کی دا پیسې خو استاد بچو حق دے دا پیسې خو امانت تے دا اللہ پیغمبر چه فرمایلی دی چه دا پیسو بارا کی بدوت اپو سب قیامت کی کیگی نیو با پکی دای چه دا د سنگ گٹلی وی پا کما طریقہ دا گٹلو لار کماوا نو دویم بدای چه دا د سنگ لگولی وی نو تب بہت اصلا ہے چه ما پی گولڈی پڑا بی اغسطیو ما پی ماروین اغسطیو ما پی پرس اغسطیو ما پی چه دینو ریڈ این وائٹ اغسطیو او ما پی پارٹی اغسطیو تب بہت اصلا ہے چه دا ما کڑیو نو پا دے بانے بتالا نمبری در کی پا دے بانے بتالا اکرام و احترام ملوشی چه توی ندام دے او قسم لا زان حلاکت غالی تا بوتلل دی کدا نشه تماشی دی نخود کشه دی حرام دی گناه کبیره دا غشانتے دا کور بے باکیم گناه کبیره دی بعد کورونا دا سی چه بلا بلا خلق وطرا دی عرصو که خپلی خپلوانی دیری پا کدرت تخده ها اغا پینزم کدی که دا اڑخ نه آپل چه تا وڑاور کدی نو دا غیب دیار نس پلوان را دی و دا دی بناستی چا با ما تا واسکتا چولی چا با تو پیرات پا پیم با کیخی چا پانی پا کوکڑی چا پاٹکی والی او چا چه دینو سادر پا یو غاڑا او چا کلین شی اکڑی ادم ملکو میلمانی او چه رازی دیتا دا کور بے باکی وی دا گناه کبیره دی کنٹرولو کا دروازو لگوا دا بے باکی ختم کا چه ارسل ایر تا کرا ٹیلی فون کستا نمبر دی ارچا سری دا کورو او سا حساب و کتاب بلا رضی او زیت تلوی او پیسلو دی غالتا پاخ غالتا نازنانا وی دا سڑی دی مالت طلاق والے میں ولی بچی طلاق والے وی دی مال موبیل را کی نمبر بار سڑو لور کی وی ما تا بیاری انگون را دیوی دا ما پی نئی سمت با دا دی ریڈیو سٹیشن دی ٹانگا ٹونگا و ٹانگا ٹونگا نوی مال خوڑس خاکو دا وی دا ما خاون دی نوی دی تا خاون وی چلا سی خاون دی نوی استاد دا سر وقتی رول ٹھیک ہے که ٹھیک نہیں ہے میں دا خود اسلامی حکومت نشتا کنی دا پانسے قابل دی دا سری وٹن دیس دیتا سوئی نو چه دا سے کاتا ہی چه نمبرو نا دے بار خواری پا دے والنو باندری لکلی بے باکی دا کور دا دا ملکو ملمانو او دا وجہ دائی چه تا پا خپل ام ویوی دا مانا دا ٹولا کسا پردا نکی نو وی مطلب دا دیدار چه ستا خبم دری ٹولی کسی رسالو نا پردا نکی او کنا یولا سا خوٹاپ نکی جی ولی ریشانو وی دا مانوی دا ٹولا کسا وی دا تا سی پیر بابای که امام کرخی را غلی چستان دا ټول د پیغمبر نه به کولا د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عجیب مسلمانی رالا په دې باندې وتزان بدکاری چې پنسې د پټا کا برکی په دې باندې وتزان بدکاری چې تم سواک راوالی په دې باندې وتزان بدکاری چې خپل سر په خپل ټوپې یا سبانه پټ کی او په دې وتزان بد نخ کاری چې دا ګلاجی دا غزه راغلی ری او دا خانجی راغلی راغلی ری دا ملک خلکو لیورونه میورونه خو پکې اډشتنه هغه خو د کور مونډی سړی دی کنی دا الله پیغمبر خو پکې لیور ته مرګ ویلی او کنه نو هغه خو ځان له خبره ده خو یقینو کدا سیوا او را سیوا د ملک خلق دی نو دا د کور بے باکی می باکی چی دی دا گناه کبیره دی غلط گناه دی د نبی صلی الله علیه و سلم دا حدیث نه معلومه دا چه دا سه سړی سپک سړی دی دا سه سړی لعنتی سړی دی چه دا غد غیرت بیج دی دا غد خپل کور په آیا باندې په عزت باندې د خپلو بچو پروادار نه دی نه وینه ګرمیږي نه جوش او جذبه راوچتیږي او نه هغه خفه کیږي نه تندی کې ورسره لړونه جوړیږي هغه مثال د هغه عزیز مصر دی عزیز مصر نه هغه د یوسف علیه السلام زمانه کې چې هغه سړی و چې هغه زنانې خپله ولیده په حساب او کتاب باندې په داسې حرکاتو سکناتو باندې نو بیا هغه خبره کوله یوسف علیه السلام وی قال هی راودتنی عن نفسی کاکا اولار دے و تیوی کاکا ہی را ودتنی عن نفسی دا بی بی چکم دانو دے زمانا مطالبہ کڑی دا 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 دیر وانے او اس ما بدنا مخفل کڑی مال را کئی ناغ سڑی بیا رستوی یوسف اعرد عن هادا او یوسف علیہ السلام بس چپ شسو آیا ما
یوسف علیہ السلام ته وی ته سوایا ما اخبلی بیبی ته وی واستغفری لذنبکی تو بخنه غواړه د خپل ګنا د پاره د الله نه معافی غواړه ځکه چې ګناګار شوی کنه بیگم معافی غواړه د یوسف علیه السلام نه په د باندې د الزام لګولې د واستغفری لذنبکی هغې ته داسې وی داسې ښکلې خبرې کولې دا چې دی ګوره چې سیرو دی لګولې وکړه دا خبرې کوم در زده کړې وي اب یہ بھی انکی کنت من الخاطئین یقیناً تید خطا کارونا دات خطا شویم انسان لوی خطاشتے تو گورا دا سی خیار سڑے ہو نو آغا شانت خلق پا دے زمانہ کی بومی دا غا سڑے ہم دا سی چھ دا غیرتی بیے جو نو پا دے زمانہ کی امو دا بگوری گنای کبیرائی دا دا کورنو بے باقی معلوم دا دا حدیث دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا دا غا شانت سڑے چھ زان دا خضو پا شانت کئی دا گنای کبیرا بلا رس سوابے کی جلوس تاز ہونے یا خبر اجڑاگانو جلوس استوی مونگ لخپل حکونا راکے اجڑاگانو سړی دی ځان نه دغه لبه جوړه کړې ده یو خو هغوی چې قدرتي و پیدایشي څنګه یي نو یي به خو څه خبره نه ده ځا هغه خو بس یخلق ما یشا یهب لمن یشا اناثا و یهب لمن یشا الذکور او یزوجهم ذکرانا و اناثا او دغه دی چې یخلق ما یشا الله چې څنګه غواړي نو پیدا کوي چاله نارینه او چاله زنانه نو کله پکې دغه سم پیدا کینې یو خو قدرتی دی یی بزا ګرځي با خو یو دار چې د زانه په زور زور باندې قدنه مدن او دینا او ځان پکې راولي دینا او ځان راولي چې زدا سي ما ځان له نمونه یخی د دنم خوشبو دا د دغه یو نوم ارزو دا اوخو د دې اونم پرزانه دا دا بل پکې پروانه دا دا بل چې مشر جوړا دی نو دی بی بی دا دا بل چې کم کشر وسره نوې نوې راغله دی نوې ردن مورتا دا پیدا نوم خو مخ کوله دی بد نه ری په نومونو کې خوشته نومونه ډېر خو دا نوم هم ښه دی پښتانه دی ته پاتې شو ایمان دی دی لراغې غیرت دی دی لراغې هغه د انسان هغه ایا هغه دی ځای لراله چې په یو سړی له یو سړی ما ته پته را یو سړی یو سړی له دغې جوړاله 25,000 روپۍ د یوې شپې ورکوي داسې ورته نیولې ری ویډیوګانې شته د 1000 روپو بانډل به یې نیولې یو به ته علي ار پیر کې به ته یو علي یو علي چې خلاص شي بل جیب تلاس کې بل ورته ونیوي اکه وای چې جومات جوړیږي مدرسه جوړیږي د الله د رضا لپاره وي دا هر وخت مدرسې جوړیږي دا هر وخت جوماتونه جوړیږي سړیا بس کې دا وی هسه ځان له خلک را غونډي نو هغه خلکو له ورکی په یو یو غلک پاتیان دي هغه کروڑ پاتیان دي په دغه لبه کې چې رسېدلې ده دا ګناي کبیره ده چې څوک ځان سره دغه چل کوي ته ځان نه یا سړی دی او خزر ځان نه جوړی خزرا او د ځان نه سړی جوړی هغه خپل جنس بدلی را بدلی دا ځان له ګنا ده دغه شانتي د دین علاوه کریا دا ځان خودل دی په خپل عمل باندې نه دا ځان له ګناي کبیره دی حق پټول چې تا ته معلوم دی هغه نخ کاره کوي دا ځان له غټ ګنا دی او دغه شانتي په تقدیر کې شک کولو تقدیر نه منلو دا غینه انکار کولو چې دا به زه ځان له تقدیر جوړو ما دا به زه قوم له تقدیر جوړو ما وای ته پکې لاسو کې سړی ستا پلار نشي جوړولې الله فقدره تقدیرا تقدیر خو الله جوړ کړلې الله پیدا کړلې ته نشي جوړولې تقدیر والقدر خیره و شره من الله تعالی تقدیر خدا الله د طرف نه دی ډیر خلک د تقدیر نه انکار کوي تقدیر د سر نه مانی چې دا نه منم تا به ځان له پخپله وی جوړای خکې به او یا به خرابې ها وې ته نه خرابول شي او نه خکول شي په دې باندې به ایمان ساتي چې ردې پیدا کوون کې الله دې سچ را رسی دا الله را طرف نه برا رسی کم چلی کلی دا الله د طرف نه بای او د تقدیر مالک او خالق چې دې هغه زمونږه رب دې چې هغه رب العالمین دې دغه شانتي د دې نه علاوه په غټو ګناونو کې کاهن لا او ترویتی لا راتللو داغه نه تاسو نه کول چیرې
دا خبر څنګه دا او دا غل کم دے دے او دا منلو دغه سید زنانو نافرمانی دا گناہ کبیره دے چې خزر خپل خاون قدر او احترام نه کوي خپل خاون نه تپوس نه کوي او بار ګرځي خپل خاون دو رضا نه ساتي خپه کوي جګړه وسره کوي جوابونه وتا کوي نیغيږي ورانیږي ورتا نو دا گناہ کبیره دے زنانو زنانا خو پدی خپکی کی جدوی مخزر سڑی نکی اگر چه اللہ ولی اجازت پر کڑی ری سڑی لا چه مثنا و ثلاثا و ربا مثنا و ثلاثا و ربا دوم کولشی دریم کولشی سلور و پوری یو نارینا اللہ اجازت پر کڑی دینو خود اجازت نور کئین اس پکی وید خودی نبتا پوس کے کاغا خپی بیا بنکے ویچه اللہ اجازت پر کنو خود پکیلا کونے بل سوک پکیلا کونے اللہ اجازت پر کڑے سیدہ نو یخذ تاسو خدا اللہ پا پیسلہ باندے خپائے چھے اللہ یو کار را لے گلے دے آو چھے اللہ یو سیز حرام کڑے دے لکا دا خاون جوابونا خاون تا بدماشے خاوندانو نا پٹا کولو غلا کولو دا خاوندانو پا مالونو کی خیانتونا خاون پسی پشیشا خبری کولو چھے کلوتا پی شنگلے وے کلوتا شنو گے وے کلوتا کوچا گے وے کلوتا گوڑا گے وے خاوندانو تا نو دا گناہ کبیره دی زنانو دا پارا چه دا خپل خاوندو دا غی احترام پی لازم دی دا غی عزت پی واجب دی او نیکی قدر او احترام نو دا زن لگناہ کبیره دا غشان تیر دین علاوه دا قرآن او حدیث نا چه معلومه وا نو کٹکول دا خپل ولی او دا رشتداره دا زن للوی گناہ دی خپل ولی رشتداری کٹکول او ختمولو د یو غریب رشتہ دار نه ځان کټکول زمونږ په معاشره کې د مالدار پورې خلک ځان تړي هغه که پردي نوم خلک وي زند آباد او مرد آباد څه وخت پس په تاسو چغې وباسئ یو پورې به ځان تړی او بل پورې به ځان تړی او یاره خو دے دے او دے دے او چې خپلوان دے دے خپل رور هم دے دے خپل عزیز هم دے دے خپل رشتہ دار دے هم دے خو چې کمزور دے او غریب دے نه د هغه نه ځان راشلې تاڑو سو معاشرے تاڑو پتہ نہیں چھ دار درور دے ولی غریب دے غریب دے چار اور نہیں اڑو غریب دے چار رشتہ دار نہیں نو دا خپل ودی کٹ کولو چھ اغل نہ پخپل مال کسی سکے چھ امداد وسرو کی دا در خپل ولی خبر او کنا چھ تب خپل مال کے دا غریب رشتہ دار او عزیز عیسیٰ کے دا رشتہ داری پاللی او تب خپل وقت دا غص پا خدمت کے سنس خپل وقت لگولو سرب کولو دیتا دا خپل ولی پالل او ساتلوائی نو دا کٹ کول گناہ کبیرہ سن نورم دیدا سی او یو استو بیان او دا غبر دے سلسلی بیا یو آخری بیانی شاید چھ بلی جمعیتا اور سیزا کا وقت مختصر دے علامون د وخت پکاری د وخت سوره چې زکه د لاندې وزیري 12 بجې زما خیال لږ رماس پخین وخت داخل شوی خدا جدا خبر ده چې زمونږ د ملک کې کنی په دین اکشو کې وګوره هغه نقشه ده دغه نقشه ده چې 12 بجې یا 15 منټه او 12 کېږي نماز پخین کچامون زکو نو بالکل ټیک ده صحیح ده بیا ټیم داخل له خو زمونږه سجران دروانه رس زمونږ د غاړې کار خراب ده او سدانیل وهندیری سستا سره غاړې کار خراب ده سوکرا عظیم نه ار چا کور واغ یخی د بیبی په خوا کې غلې ناستی اچوی واخر داوانا نه جوړ بس سر سپلې پوته کې رامنډي کی وی اله رازه کني سړی ر جمعه دار واس خو چډیر یا په جمعات کې تیرولې دا تر چټی سلا کې دا ګل کاران دا مزریان دا مزدورانو نن جمعه را وی چټی دا نو سلا چټی را سه نو را کو بکول چټی را عبادت ته چټیو کسه عبادت پکې وکا الله پکې یاد کا ګنټا د تلاوت پکې وکا علماء مانزه ته ځان تیار کا نفلونه پکې وکا او راشه چه ده ذکر رو که و اللہ یاد که ده اللہ پر نامه سوار که ده رود شریف و آیا نده غیس نکه بس اسی چوٹی رہا اقول قولی هذا و استغفر الله لی و لکم و لسائر المسلمین